پاکستان یو جمهوری ملک دے ما تا دومره حق حاصل لے کم چی بل شہری تا حاصل لے پا دے کی که زما سر زی پا دے کی که زجیل تزم پا دے کی که زما سنمون قربانی مرازی دا قسم باللہ چی دا با حضیر ہے بلکل انشاءاللہ تعالی وعدو کئی چی انشاءاللہ نن بدا کنونشن بهر صورت کو شیگی ما شیگی ما انشاءاللہ دا کنونشن با پاکستان تخیو دا دی آواز با انشاءاللہ ماڈیالا جیل کی ننوزی او دا بدی عمران خان پا غوگنو کی گونچ گئی انشاءاللہ دا پاکستان تحریک انصاف دا ورکرانو یو سمندر را روان دے دا سمندر چی راورا سی انشاءاللہ دا بدا دول سیلاب دا زان سروڑی واضح حکوم پا انتظامیہ باندے پا پولیس دپارٹمنٹ باندے چی منگا پورا من خلقیو منگا پورا من شہرانیو منگ پا یو چار دیواری کی دن کنونشن کاو یاد دو ساتی کچھر یو غلط بہمی جوڑا شوا یو غلط عمل ہو شو دا غیب دیو پخپل زمواری دا حالاتو دا خرابیدو دا حالاتو دا سمولو لا این اینر دا پولیس براس کنے پولیس دا باقی داری کوست کاو چی لا این اینر او دا دی نگرانی دا دیو حق دے دا نو چی پا ما باندی جبرو کی ما تا با سیکیورٹی را کئی پا پورا من ماحول کی با خپل کنونشن بہر صورت کاو